سخوام دغه جونه تیریږي الله خیبینی کنه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین آج میں آیا ہوں سٹی مردان اور مردان کے قریب میروس میں میروس کے قریب فضل حق ہاسٹل کے قریب یہاں پر آیا ہوں یہ مردان کے علاقے میں ہیں اور آپ لوگ دیکھ رہے کہ ایک بھائی اور ایک بہن اس گھر میں اکیلے زندگی گزار رہے ہیں کیسے گزار رہے ہیں کس طرح گزار رہے ہیں وہ آپ لوگوں کو معلوم بھی ہے کہ کس طرح یہ چارپائی پہ لیٹا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ڈونیشن ضرور کریں اور جو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیر دیجیے ٹھیک ٹھاک دوست کم حل سکول پڑھاتے مسئلہ تھا زبان اپنا آپریشن شوی دی پھما بنے بدل رہا ہے ایمرجنسی کی اور زہ اسپتال تے رہنا زمانہ دینی بدل نہ جی سر ہوا تھا جی کمپلیکس تے رہنا ماں ڈاکٹر آنگے چی دے پہ خور طرح غلے بس دے پارسے پہ تختہ والا دے آل تا جیرے ڈاکٹر آنو ارتال نو مارتال نو مگی دا سی پرویٹ اسپتال تے بیا مل ڈکڑا ماں بشر آنو والتے پہ ڈبگری گارڈن کی مالا دا دی اپریشن اکڑو آگا آپریشن جی ناکام ہو بیا ماں پہ آئے تھا بعد میڈیکل کمپلیکس کے آپریشن ہو لو بس چھ آپریشن بھی کو پل داغے نہ پل جی ماں سر دوائی پیسے ویسے نہیں لو کم کور کے جب بات کی گئی داخ پل لے کے پر دے دیں دچی تارے کرے کور دے ادی سونا کرے ور تو شپک ذرا شپک ذرا میں سر آو جی مدہ رقم دینا برداشت کرے ساتھ ہو تا جی زامن دشتا کی زوی بشتر یو جی جی بڑھے تے زیرا جی یو نیم سر 200 روپے رس کئی خود دلتا یا زما تربور رشی یا وچ تے گاونڈی رشی یا دا اوشر زکات بیا شاشی نو دا چم گاون سوک 200 را کی سوک سل لگی نو یا چا دڑے وڑ رستی نو پتہ کہ میں خپل گزاران کو جی او کری اللہ پاک پتہ کا لگا بخی چھو بس خور اخو رشتا او زال لگا شگر پو لو بیرو ول او اگے سر روڑے ہو اچ سو کر سر گیا من کرے کی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی راس خی خی خیر دے دار تو اے چے دے قربانی دی قربانی دی جون سنگ تے رہے اس وقت نشتے کم وقت شو وقت نشتے اس اللہ پاک دل بار پاک اس وقت نشتے کچا سره خپل به خلک سره نو غوړ بس ناشته بس وسه نو کې دې به وسې ده اوس دا کده په چې مو څو یو په کې باندې ده اوس هم اوس مو غوړ اوس ما هم چا پینځه روډه راولې کړي سخه وایم دا جونه تیریږي الله خيبيني كنا الله خيبيني كم مرة خطير شو ما هو الخبر زي أنا وريني كي باجي مسكول مي أبي مسكول نلاوش شو كده مجبرة مي بكرهانة كي وردن نكو سب بكرهانة كي اول شپ دیم لاس قابو پټی نی ویلو ما ته مې زو لا مزه ما سو بل وشت نی نو سو نو مخ دې د لوګ لا پاتې کی مزه جوړ ما شو مور صبح خرو وي په ودا دې چې احنا و چاو دي سو د ما شو ما سو د سکول مې نه کوي ما د مجبور نه شو کول دي لو به ما شو مې خور د خپل کتونکو له غوښتنه څخه خپل الله د خپل چې په چا لږ به پاغره
چې په چارل په هغه رااله که داسې څوک و چې تاسو له یو کور درکړي په کرایه پکې اوسېږي یا مطلب پیسې درنه نه اخلي او پکې اوسېږي دا شپږ زره روپۍ خو به نشته مسلمانې په چا کې م نشته دی نه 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 دا مسلمانې چا کې نشته دی الله په سره ولاړ دی که نه تا ته دروغ یم الله ته م دروغ یمه توبه د لوی خبرې دغه ماشومانان مې تړلې ودي وخت کې نه شي ته ووینې یو په کارخانه کې دی ګاونډي بوتل دی ودن نه کړی یو په منډی کې دی ماښام لس بجې به راځي مشر په علاج باندې څومره خرچه راځي دغه خو دا چې د درې درې نیم لک روپۍ پرې راځي نه کېږي پروت نه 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 که میاشت کې پیر راشي دغه نه شي ویل چې دوه درې سوه ورکړي موبایل درې زه په دې ځان وي لمبر راواله اچھا ناظرین بہن اس لیے رو رہی ہے کہ میں نے بہن سے پوچھا کہ گھر میں کیا کرتے ہیں آپ لوگ تو کہتی ہیں کہ آج ہم بھوکے تھے اور دروازہ کسی نے کٹکھٹایا اور جب ہم نے دروازہ کھولا اور ہم نے دیکھا تو کسی نے ہمارے لیے پانچ روٹی لے کے آئے تھے سالن بھی لے کے آئے تھے اور وہ ہم نے کھا لیے اس گھر میں یہ لوگ رہتے ہیں 6,000 روپے مہینے کا کرایہ دیتے ہیں ہمارا یہ آواز اٹھانا صرف اس لیے ہے تاکہ اگر کوئی ہے اور اس کا علاج کروا سکتے ہیں تو اسکرین پہ نمبر آ رہی ہے آپ لوگ ان سے ڈائریکٹ ہی رابطہ کر سکتے ہیں اور اگر یہاں کے جو رہائشی ہیں ہمارے پشتون بھائی ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ اگر کسی کے پاس خالی گھر ہو تو وہ بھی ان کو دے دے تاکہ یہ 6,000 روپے مہینے کا جو ہے اسی سے یہ اپنا گھر کا اخراجات چلائیں کیونکہ جو بڑا ہیں وہ بیمار ہیں اور اس کے علاج پہ 2-3 لاکھ روپے کا خرچہ آ جاتا ہے نمبر موجود ہے آپ لوگ ڈائریکٹ ان سے ہی رابطہ کر لیں تو اب تک کے لیے اتنا ہی اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ